د کابل نیوز درنیدونکو السلام علیکم. د نن خبرونې ته مزه اسماعیل شاکر هر کله کوم. په نن کې د معلولینو په ستونزو غږیږو. معلولین وایي له تېرو شپږو کلونو راهیسې 50% معلولینو معاشونه نه دي ترلاسه کړي. د معلولینو د انسجام د هماهنګۍ اداره وایي له 1349 لمریز کال راهیسې حکومت د شاوخوا 40,000 معلولینو معاشونه نه دي ورکړي. معلولین وایي سره له دې چې د دوی په نامه نړیوالو له افغانستان سره زیاتې مرستې کړي، خو دوی ته هیڅ هم نه ورکول کېږي. په همدې حال کې د معلولینو پر وینا سره له دې چې دوی له پوهنتونونو څخه فارغ دي او تر ماسټرۍ زده کړې کړي، خو په حکومتي ادارو کې تبعیضي چلند ورسره کېږي او غږ یې نه اورېدل کېږي. بس دا ده چې د معلولینو اساسي ستونزې څه دي. دغه راز د مسؤلینو ځواب په دې برخه کې څه دی؟ دغه موضوعات په نن کې څیرو چې پر موضوع راسره دوه قدرمن میلمانه بحث کوي. د کابل ښار د معلولینو د شورا مرستیال بشیر دیره او د شهیدانو او معلولینو چارو وزارت ویان ضیاءالحق فضلي دواړو میلمنو ته ښه راغلاست. ستریم شي او که د بحث له دیره صاحب سره پیل کړم. اساسي ستونزې مو څه دي؟ پرون یوه اعتراضي غونډه هم تاسو لخوا جوړه شوې وه. بسیار زیاد تشکر. سلام عرض ادب دارم خدمت شما، خدمت تمامی بینندگان عزیز، جناب فضلی صاحب. دیروز کنفرانس مطبوعاتی ما 23 اوت روز شنبه به خاطر تطبیق قانون حقوق امتیازات معلولین بود. ما مدت 3 ماه میشه که خیمه تحسن زدیم، یک انسجام هم جور کردیم به نام انسجام هماهنگی نهادهای معلولین افغانستان که مدت 3 ماه میشه خیمه تحسن زدیم به خاطر تطبیق قانون حقوق امتیازات معلولین. ما نقش خود و حضور خود در ادارات حکومتی خیلی کمرنگ میبینیم. حکومت دولت جمهوری اسلامی افغانستان مکلفیت داشت که مطابق به ماده 53 قانون اساسی افغانستان معلولین خانواده شهدا را قربانیان جنگ حمایت کنه، که ما متاسفانه امروز نقش خود و حضور خود در ادارات حکومتی خیلی کمرنگ میبینیم. اما سمه که ما مطابق به قانون حقوق امتیازات معلولین داریم 3%، حداقل 3% که ما متاسفانه او را نمیبینیم. کمیسیون اصلاحات اداری اماره گزارش میتم میگه ما 9000 معلول استخدام کردیم. اگر 9000 معلول در سطح افغانستان استخدام شده، هر بس از خود کوت خاص داره، امیدوار هستیم که او را به خدمت در دسترس رسانه ها قرار بده. ما امروز در بدترین شرایط اقتصادی زندگی میکنیم. بیشتر از 40 کشور در افغانستان آمی ما بوده که ما امروز کنم شرکت نداریم، ما فابریکه نداریم، ما چیزی که به نام باستوانایی معلولین باشه وجود نداره. ما امیدوار هستیم که دولت افغانستان اقدامات جدی داشته باشه، اساسی داشته باشه، افغانستان شمول داشته باشه. ما فعلا در پایتخت مشکلات داریم، در ولایت ها مشکلات است. ما از سال 1396، 97، 98، 99 اکثریت معلولین ما حقوق نگرفته. فعلا میگن سیستم بایومتریک روان است. ما از شفافیت پروسه وزارت شهدا و معلولین حمایت میکنیم، استقبال میکنیم، اما سرعت کار میخواهیم که بالاخره یک ارقام دقیق و روشن اعلان شود که در افغانستان با چه تعداد معلولین زندگی میکنه. یک ارقامی که 2005 دولت جمهوری اسلامی افغانستان اعلان کرد، گفت 2.7% اشخاص دارای معلولیت زندگی میکنه. یک ارقامی هم که اندیکاپ سال قبل اعلان کرد، گفت 13.7% معلولین زندگی میکنه. این ارقام ها دقیق نیست، این ارقام ها مشخص نیست. دولت افغانستان در او ساهای دوردسته که جنگ جریان داره، او ارقام پیش ما قابل قبول نیست. ما امیدوار هستیم که دولت جمهوری اسلامی افغانستان یک ارقام دقیق معلولین اعلان کنه که ما با چقدر افراد طبیعی معلول داریم، چقدر جنگی است، چقدر از زمان جهاد مقاومت است، که تا ارزی خدمات بر ازیا یکسان یو خو ډیر عمومی ستونزې دي چې تقریبا یو اداره نه بلکې څو ادارې پاغه کې مسؤل دي. مشخصا د معاش موضوع تاسو یاد کړی، 50% معلولینو تر اوسه پورې معاش نه دی ترلاسه کړی. یو دلیل خو وایي بایومیټریک روان دی، بایومیټریک کیږي. نور اساسي دلایل څه دي؟ او دغه 50% معلولین ټول هیواد کې دي، یوازې په کابل کې دي؟ اکثریت معلولین کابل هم با جمع اکثریت ولایات نگرفته حقوق خود 50%. اما سالا ما با کمبود بودجه مواجه میشیم. از سال 1398 8 میلیارد وزارت محترم شهدا و معلولین باقی دار است.
ما مساله با کمبود بودجه مواجه میشیم. معاون سخنگویش وعده و معلولین هم ادعا داشتن، گفتن که ما 50,000 کارت جعلی و کارت خیالی را شناسایی کردیم. اگر نهادهای عدلی و قضایی فعال است که مراجعه شود، باید کسایی که با فساد غرق هستند، کسایی که دو کارت و سه کارت هستند، به نهادهای عدلی و قضایی معرفی شوند. اگر کسایی که نیستند، کارتایشان اصل است، معلولیت دارند، باید حقوقشان پرداخت شود. امروز در بدترین شرایط اقتصادی زندگی میکنند. دمی شیوع ویروس کرونا ما کنم مساعدت از طرف والیای 34 ولایت ما دریافت نکردیم. وزارت شهدا و معلولین هم برای ما مساعدت هایی را که صورت میگیره 20 نفر و 50 نفر ای بسنده نیست. افغانستانی که 14 جنگ سپری کرده، افغانستانی که در بدترین شرایط اقتصادی معلولین زندگی میکنه، بالاخره این وزارت خانه ها و این ادارات که ایجاد شده برای ما یارزه خدماتشان چی بوده میتونه؟ درسته ده پدیستون زوم رازو تفکیک څومره کیږي د معلولیت په برخه کې د تعریف مسله، یا څوک د څه شي په وجه باندې معلول شوی دی، او کوم معلول له معاش نه یا له حقوقو نه برخمن کیږي؟ دغه تفکیک په برخه کې معلومات شته لازم. کسانی که به خاطر تمامی ارضی کشور، به خاطر استقلال کشور، در جبهات جنگ علیه دشمنای قسم خورده مردم افغانستان معلول شده هستند و حقوق دریافت کردن میتونن. کسایی که طبیعی معلول است یا مادرزاد است، حقوق دریافت کردن میتونن که شمارشان بیشتر از 100,000 میرسه. ما انتظاری را داریم که بالاخره اگر جنگ نمی بود، اگر دوا سر وقت می رسید، یا هم طبیعی معلول نمی شدن. باید از در دین مبین اسلام هیچ نوع تبعیض وجود نداره. ما از سالها به این سو تبعیض بین معلولین آشکار می بینیم. باید قبلا سخنگوی وزارت شهدا و معلولین گفته بودند که تعویض از بین میره و حقوق یکسان پرداخت میشه نظر به معلولیتشان. ما امیدوار بودیم که تعویض از بین برداشته شود تا معلولین ما بتوانند حقوق یکسان داشته باشند. اگر این تعویض از بین برداشته نشه، ما در اکثریت ولایات که تماس داریم و ناگزیر هستند که حتی عضو بدن خود دوباره قطع کنند که علائم جنگی داشته باشند، معلول شمارده شوند. بنابراین ما بدترین شرایط اقتصادی در افغانستان زندگی میکنیم. افغانستان یکی از کشورهای فقیر شمارده میشه. ما تم توقع ما از رئیس صاحب جمهور، از حکومت جمهوری اسلامی افغانستان این است که هر چه زودتر تعویض از بین معلولین برداره که معلولین یک اقتصاد خوب و بهتر داشته باشه. ډیره مننه برتر اگرزم فضلی سپ ستونزې ډیری دي د معلولینو. ځینې ستونزې چې عموم کړي په ټولو اداراتو پورې تړلې دي، که څه هم ستاسو وزارت د معلولینو د دفاع یا د ملاتړ وزارت دی، باید ځواب ورته ولري. خو هغه مسل چې مستقیم به تاسو پسې مربوط دي، لکه د معاشونو ورکول، 50% معلولین داسې دي چې هغوی معاش نه دی اخیستی، دلایل څه دي؟ ډیر زیاته مننه. سلام تاسو ته، ډیر صاحب او ټولو لیدونکو ته. کور مو ودان. د شهیدانو او معلولینو چارو وزارت د کابینې په چوکاټ کې د مالیت لرونکو وګړو او د شهیدانو د ورثو د حقوقو مدافع او پالیسی ساز او هماهنګ کوونکی اداره ده، او مسؤلیت لري چې د شهیدانو د ورثو او مالیت لرونکو وګړو ټول حقوق او امتیازات په پوره شکل سره دوی ته ورسوي، او د دې ترڅنګ دادخواهی وکړي چې پاتې نورې ادارې هم په دې برخه کې همغږي او همکاري ولري. موږ 1399 کال کې 1.5 میلیارد افغانۍ بودیجه لرله. د کال تر پایه مو هغه بودیجه صفر کړه. 1400 کال کې هم زموږ وړاندیز دا ده چې کابو 2.5 میلیارد افغانۍ چې د تېرو کلونو باقیات او د 1400 کال حقوق موږ پرې ورکړای سو، هغه باید بودیجه په نظر کې ونیول شي. یو ستونزه دا ده چې په تیر کال کې اوبخ همدغه مسله خو واضحه کې اوس خو بودیجه هم تایید شوې ده، نه ده درکل شوې ده 2.5 میلیارده. همدې موضوع ته راځم. یو ستونزه دا ده چې په تیر کال کې په ټوله کې د افغانستان حکومت او ملي بودیجه له کمښت سره مخ و، ځکه موږ ځینې مالیت لرونکي وګړي خپل حقوق ترلاسه نه کړای شو. دوم ستونزه دا وه چې په یو کال کې موږ 33 اسناد چې هغه د معلولینو او د شهداو د وارثینو دي، او په ناقانونه توګه یې د ډاکټر صاحب نجیب الله د طالبانو د حکومت، د مجاهدینو د حکومت او د کرسي صاحب د حکومت او تر اوسه پورې له دې ادارې څخه حقوق امتیازات ترلاسه کول. د یو کمیسون لخوا چې د ولسمشر په حکم ټاکل شوی چې په هغې کې لوی څارنوالۍ، ستره محکمه، ملي امنیت،
سیحتی همه وزارت زمو وزارت او په ولایتو کې والی صاحبان او ولایتی ادارې په کې غړیتوب لري احصایه او معلومات د دې خلکو لخوا 33000 داسې کارتونه په ټول افغانستان کې تثبیت شول چې هغه خلک نور د دې مستحق نه دي چې دوی ته باید حقوق امتیازات ورکړل سي نو هغه مالیت لرونکو وګړو خپل حقوق ترلاسه نه کړل د دوی شکایت دا ده چې موږ ته باید حقوق راکړل سي حال دا چې قانون وایي چې تر څو معلولیت یې د سیاتي عامې لخوا تایید نه شي اسناد یې تکمیل نه وي تایید نه ده یعنی ډیری جوړ خلک ول چې هغه د معلولینو ډیری د شهیدانو وارثین نه ول چې هغوی کارتونه جوړ کړي یو لکه اویا زره اسنادونه موږ بررسي کړل په هغې کې 33000 اسنادونه داسې پیدا شول چې ناقص وو 3,80,000 د شهدا او وارثینو مالیت لرونکو وګړو ته موږ حقوق ورکوو په دې کې اټکل داسې کېږي چې له 500,000 نه به پورته داسې اسناد تثبیت شي چې هغه په ناقانونه توګه یې له کلونو راهیسې له دې ادارې څخه حقوق ترلاسه کړي یعنې دا له 3,000 علاوه نور به هم دغسې بلې او زموږ دا پروسه دوام لري لا کمیسیونونو په ولایاتو په مرکز کې خپل کارونه نه دي بشپړ کړي د دې کمیسیونو د کار له امله موږ په ولایاتو په مرکز کې له ځینې مقاومتونو مزاحمتونو سره مخ شولو ډیری مالیت لرونکي وګړي دا وایي چې موږ ته زموږ حقوق نه راکول کیږي ډیری معلولین دا وایي چې موږ معلولیت لرو معلولیت مو طبیعي ده حقوق نه قانون دا وایي چې یوازې جنگي معلولین چې هغه ملکي دي او که نظامي دي خو د جنگ له امله د بدن خواږه غړي له لاسه ورکړي او یا هم د شهیدانو وارثین دي هغوی د نقدي حقوقو مستحق دي او پاتې نور معلولین یا په ټوله کې ټول معلولین هغه امتیازات چې د تعلیم تحصیل کارموندنې یا هم د صحي خدماتو په برخه کې دوی ته پام کې نیول شوی په یکسان توګه امتیاز اخلي دا تبعیض نه ده دا تفکیک ده تفکیک په هغه حالت کې رامنځته کیږي کله چې امکانات محدود وي تاسې تصور وکړئ 3,80,000 معلولینو او د شهدا او وارثینو لپاره موږ سخت کال 22 میلیارد افغانیو ته اړتیا لرو چې دا رقم د افغانستان د ملي بودیجې یوه لویه برخه تشکیلوي که چیرې د احصایې او معلوماتو د ادارې د ارقامو پر اساس حد اقل 1,000,000 معلولیت لرونکي وګړي په ټول هیواد کې ژوند کوي چې هغه هم طبیعي دي هم جنګي دي که موږ ټول طبیعي معلولینو ته هم د حقوق ورکو نو تاسې اټکل وکړئ چې دغه بودیجه 2-3 چندو ته خیږي بهرحال موږ د شهدا او معلولینو اداره او د دوی د مدافع په توګه د قانون تعدیلی بڼه چې هغه کې تعدیلات رامنځته شوي هغه مو عدلي وزارت ته سپارلې هلته مو لیکلي چې باید ټولو ته په یو شکل حقوق او ورکړل سي دا چې عدلي وزارت دا چې عدلي وزارت څه کوي بیا مشخص کمیسون چې د جناب دانش صاحب په مشرۍ باندې په دې برخه کې کار کوي هغوی څه نظر لري بیا پارلمان په دې کې څه تعدیلات راولي دا به بیا وروستۍ مراحل تاسو دا راته ویلی شئ چې دغه کوم اعتراضونه چې روان دي دا دغه درې درزو کسانو دي چې پخوا امتیاز ورکول کېده اوس مو د قانون په اساس دغه امتیاز ترې واخیست همدغسې ده د پنجشنبې په ورځ کابو زر تنه مالیت لرونکو وګړو او د شهیدانو وارثینو سهار له 9 بجو نه د مازدیګر تر 4 بجو پورې په شپږو اساسي ګروپونو باندې کار وکړ د سولې ګروپ د شهیدانو د وارثینو د ستونزو ګروپ د معلولینو د ستونزو ګروپ د مارکیټ سازي ګروپ د دولت سازي ګروپ او د کارموندنې ګروپ د ورځې په پای کې ټولو معلولینو او د شهیدانو وارثینو ولسمشر ته د خپلې ټولې ستونزې وویلې او په پای کې ولسمشر پریکړه وکړه چې په راتلونکي 3 اونیو کې به د کابینې اختصاصي غونډه راغوښتل کیږي دا به پې بحث کیږي ځینې اعتراض کوونکي معلولین دغه خلک دي چې د دوی اسنادونه باطل شوي ځینې نورې هغه خلک دي چې هغوی تاسې پوهیږي چې په کابل ښار کې د میثاق امنیتي په نوم باندې د 2 ارګانونو لخوا ځینې غرفې تخریب شوې کابل ښاروالۍ او ځینې امنیتي ارګانونه پکې داخل وو په دې کې ځینې معلولین متضرره شوي دي هغوی غواړي چې بیرته خپلې هغه غرفې ترلاسه کړي موږ له کابل ښاروالۍ سره او ټولو اداراتو سره د قانون مطابق تفاهم لیکونه لرو چې وسلنه چې هغه غرفې دي هغه د شهدا او وارثینو ته پام کې ونیسي وسلنه معلولینو ته د کابل ښاروالۍ دا وایي چې دا غیر قانوني غرفې موږ د جلطپا ولسمشر د مرستیال په هدایت او د پریکړې سره سم تخریب کړي موږ به د کابل په نورو ځایونو کې اصولي قانوني او مناسب د نقشې سره سم غرفې جوړو
او بیا به دی خلکو ته دغه غرفی ورکو. دا د ښاروالۍ خبره ده. ځینې داسې موارد دي چې هغه زموږ په ادارې پورې اړوند نه دي، ولې موږ مسؤول یو چې د قانون د تطبیق لپاره د معلولینو په استازیتوب دادخواهي وکړو. مثلا د ځمکو د نمرو د ویش پروسه ده. ولسمشر ژمنه وکړه چې 10,000 نمرې په کابل کې تثبیت شوي دي او ډېر ژر به دا د شهداو وارثینو ته ورکړل سي، چې دا یو اساسي ستونزه ده او معلولین غوښتنه لري. د معلولینو د استخدام په برخه کې چې د دوی ډېره غوښتنه ده، استخدام راګرځم، خو دا خبره هم کوو چې د بودیجې ستونزه مو حل شوې ده. راتلونکي کال لپاره 14 کال لپاره موږ 1.5 میلیارد افغانۍ بودیجه لرو. مالیه وزارت موږ ته ویلي چې تاسو د بررسي او د سیستم او د بایومیټریک او د الکترونیکي سازي پروسه تطبیق کړئ. د هر معلول او د شهید وارث چې اسناد یې لکه میسونه چیک سي، بایومیټریک سي، الکترونیکي تذکره واخلي، زموږ له سیستم سره وصل شي، د هغه هر څومره حقوق او امتیاز چې پاتې وي موږ یې ورکوو. او مالیه وزارت هم ژمنتیا لري چې تاسو ته موږ بررسي وسط سال کې نوره بودیجه هم درکوو. ولې تر څو پورې چې دغه د جعلي او خیالي کارتونو د له منځه وړلو پروسه پای ته ونه رسېږي، تر هغې ته پورې به موږ د بودیجې له کمښت سره مخ یو او دلایل مواجه دي. بېرته راګرځم تاسو ته، دغه سب د اعتراض کوونکو په برخه کې وي څوک دي؟ دا هغه کسان دي چې د وزارت لخوا ناقانونه اعلان شوی دي. تشکر میخواستم راجع به هر که یک موضوع اشاره کنم. هر ریاست جمهوری یک برنامه تشریفاتی داشت، یک برنامه داشت که اصلا ما آگاهی نداریم. ما 300 معلول در خیمه تحسن شبانه روز حضور داریم، از برنامه هر خبر نداشتیم. کسی که هماهنگی کرده بود فقط علاقمندای خود دعوت کرده بود و ما در گروپام سم نداشتیم. فضیل صاحب گفتن کارتایشان شاید مشکل داشته باشه. نه، کارتایشان مشکل نداره، به خاطر تمامی ارضی کشور، به خاطر استقلال کشور معلول شده هستن. باید ما شما بالا از جا فخر کنیم، افتخار کنیم. اگر جمهوریت هم هست، از برکت همی قربانیان و جنگ و معلولین است. ما داشتیم در نواحی شهر کابل زمین های تجارت های کوچک برای ما ایجاد شده بود. هیچ کسی از ما حق کار ما را گرفتن میتونه و ما به کس اجازه از این هم نمیتیم که حق کار ما را بگیره، چون قانون خیلی صراحت داره که مطابق با ماده 48 قانون اساسی افغانستان هر شهروندی جامعه حق کار داره. اما مچم که چرا معلولین ما از این حق مستفید نمیشن؟ و یک تفاهم نامه ایرم که همراه شهرداری کابل امضا شده که 20% معلولین و خانواده های شهدا در سطح کابل زمینه تجارت های کوچک یا شغل باز برشان ایجاد شود. 500 بستی را که کمیسیون اصلاحات اداری اعلام کرده بود یک چیز عوام فریبانه بود. جز معلول استخدام موضوع تا خوب فضلی سبرازی ستاسو به خبرو که یه وضاحت چه ما و نمونده داده چه موافق یی چې خیالي کارتون هغه چا چې معلول نه دی خو کارت ترلاسه کړو لکلونو امتیاز اخلي، دغه تفکیک وشي چې په دې پروسه کې یو شفافیت رامنځته شي او اته پیسې په همدې نوم ځنډېدلې دي چې اول باید شفافیت وي، یو ډیټابیس موجود وي او هغې نه وروستو هر چا ته خپل امتیاز او حقوق ورکړل شي. څوک چې اعتراض کوي قانوني خلک دي یا غیر قانوني؟ 100% کسایی که اعتراض کرده هستند مدافعین اشخاص دارای معلولیت در افغانستان هستند، کسانی هستند که 15 الی 20 سال به جامعه معلولیت خدمت کرده هستند، با هیچ نوع فساد دست و پنجه نرم نمی کنند و نه مامور دولت بوده هستند. اگر بست از فساد باشد تایید میکنیم ما. آیا ده حق معلولین دی چه آقا په جنگ کی معلول شوی؟ یعنی طبیعی معلولیت نوی په قانون کې مخکې فضلی سب اشاره وکړه چې په قانون کې هغه چاته حقوق ورکول کېږي چې هغه په جنگ کې معلول شوی. دقیقا اصل موضوع اینجاست که چرا تبعیض بین معلولین وجود داره. ما عدالت خواهی ما سرتاسری است، افغانستان شمول است. ما میخواهیم که تبعیض بین معلولین باید رفع شوه. خب قانون ستون زده. بله، مشکل قانونی است. سالهای به این سو که قانون تثبیت شده همی تبعیض بوده. ما خواستاری هستیم که تبعیض از بین برداشته شوه که تا معلولین ما در سطح ولایات که زندگی میکنن در سال 2014 باعث از این نشه که اعضای بدن خود قطع کنن و معلول جنگی شمارده شوه، اثر جنگی داشته باشن. ما از وزارت شهدا و معلولین تقاضا داریم که لطفا به خاطر منافع ملی کشور بس کنن و این تبعیض از بین بردارن و قانون
تعطیل کنند که تا ما شاهد از این باشیم که وضعیت اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی، سیاسی این قشراسی پذیری جامعه بالا بره. ما خیلی از کارکردهای بالا ادامه میکنیم اما کارکردها در حالت صفر است. به دلیل از این صفر است که ما میتخانه های شهدا و معلولین، کسایی که 20 سال 15 سال میشه غرق فساد هستن و تغییر و تبدیل نمیآید بر از و چرا نمیآید. ما خواهان هستیم، تقاضایی را داریم از کمیسیون اصلاحات اداری. باید است که ریاست خانه های شهدا و معلولین از طریق رقابت بین معلول رقابت شود که تا ما حضور پررنگ داشته باشیم. 36 تفاهمنامه در زمان حکومت دماش اخستلو کی دغه د ماش ترلاسه کولو پروسه څومره اسانه ده؟ یو معلول زی د خپل یو کال امتیاز حقوق ترلاسه کوي په ادارو کې، په ولایتونو کې، په کابل کې، دغه چاره اسانه ده؟ دقیقا اکاونت های بانکی دارن، یا عزیزی بانک است یا میوند بانک است، میرن پول خودا میگیرن. اما مشکل وزارت عدلیه است که مثلا ما با کمبود بودجه مواجه میشیم. اگر زمبرت د باس په نتیجه کې فضلی سه د استخدام موضوع قسم نورو ادارو پسی آده لری، خود تاسو وای چی من عدالت گوختن نکو معلولین لپارا. دیر معلولین وای تقریبا دغا ارقام چه ورکو ولکی نه هزار معلولین پی ادارو کی دی خوای دغا رقام هم درست نده. تاسو دغا موضوع تعقیب کرده؟ تر طولو لوی استونزا او هغه زموک هدف هغه معلولیت لرونکو وګړو اقتصادی پیاورتیا ده، چی اشتغال زایی یا کارموندنه یا ولوی برخه ده. کابل ښاروالۍ سره زموږ د هوکړلیک یو اصلي هدف هم دا ده. هغه معلولین چې هغه سواد نه لري، تحصیل نه لري، باید د لاسي خرڅلاو یا د غرفو له لارې هغوی اقتصادي پیاوړتیا ومومي. هغه معلولین چې سواد لري، دولسم، څوارلسم یا لیسانس لري، حکومت مکلف ده چې په ټولو اداراتو کې حد اقل 3% معلولین باید استخدام کړي، چې دا 2500 بستونه تشکیلوي. په دې کې د اصلاحات اداري کمیسیون وایي چې 9000 معلولین زموږ په ډیټابیس کې موجود دي، چې هغه کې هغه د معلولیت شرح او د معلولیت معلومات په مرکز او په ولایتو کې درج ده، او هغه استخدام شوي دي آزاد رقابت له لارې او په اداراتو کې کار کوي. تاسو پوهیږئ دغه درې فیصده پوره کوي؟ نه، لا هم کم یو. په همدې اساس د معلولینو غوښتنه هم ولسمشر نه همداده چې د 3% نه باید پورته وي، حتی موږ باید سیاسي مشارکت ولرو. زموږ طرحه ولسمشر ته دا وه چې په سیاسي کچه باندې د وزیرانو، د معینانو، د رئیسانو په کچه باید معلولین وي. له نیکه مرغه ولسمشر زموږ د طرحې په ځواب کې 2 سناتوران په انتصابي شکل باندې مالیت لرونکي وګړي انتصاب کړه. د ولسمشر مشاور په دې برخه کې معلول ده او کار کوي. د خپل وزارت کې 2% معلولین دي. وزارت په کچه، د معینیت په کچه، د برنامو او همغږي معاونیت چې هغه زموږ استاد معلول خور په کې عملا کار کوي. د ریاستونو په کچه تاسو پوهیږئ چې د اصلاحات اداري لخوا په آزاد رقابت کې راځي، او په دې کې هم زموږ غوښتنه او طرحه دا وه چې معلولینو ته پکې سهم ورکړل شي. یو اعتراض دام کېدی شي فضلي صاحب، یو اعتراض دام کېدی شي دغه وزارت چې د معلولینو او چارو وزارت ته په راس کې تر اوسه پورې یو معلول نه دی راغلی، دا هم یو سوال دی. دا په ټوله کې د حکومت تصمیم ده، او د ولسمشر ټولو هغه قضایاو او بودونو ته په کتو تصمیم نیسي. د وزارت تاسو پوهیږئ چې یو سیاسي، یعنی تاسو فکر وکړئ اتمر سه معلولیت لري، اما د بهرنیو چارو وزیر ده. مثلا ډیری نور معینان په اداراتو کې دي. خو معلول به د معلول دردخه خبر شي. تر ټولو مهمه خبره دا ده چې موږ څنګه نړیوال کنوانسیونونه او شته قوانین تطبیق کړو. موږ په خپله اداره کې 1.5 سالانه معلولین لرو چې کار کوي. قانون وایي چې 3 سالانه وي. صحیح ده چې وزیر معلول نه ده، اما لاندې مامورین خو معلولین دي، یو برخه دي کار، حتی د امریتونو په کچه آزاد رقابت له لارې راغلي. دوم بحث دا ده چې څنګه موږ د دوی سیاسي مشارکت پیدا کړو. رئیس جمهور واضح هدایت داده چې ټول والیان او ټول وزیران یو مشاور د معلولینو په برخه کې ولري. تحصیلات عالی، معارف، مثلا شهرسازی، نور ډیرې داسې ادارې دي چې هغوی عملا استخدام کړي. کابل ولایت، مثلا تخار، پروان، کندوز، نور داسې ولایتونه دي چې هغو والیانو مشاورین استخدام کړي. په ټوله کې په اداري چوکاټ کې، په سیاسي برخه کې د معلولینو ګډون دا مهمه برخه، ځکه دا د تصمیم گیری کچه ده.
لاندې په خدمات ملکی کې هم حداقل 3 سلنه وی چې مارقام تاسو ته در دغه دغه څومره سهم چې تاسو تشریح کوي د قناعت وړ بولی د وزارت داسې یو ارګان په توګه چې له دې قشر نه دفاع کوي یا ملاتړ کوي؟ موږ په ټولو جلساتو کې حکومتي جلساتو کې د وزارت په استازیتوب حتی د کابینې په جلساتو کې دا ویلي چې د څلوېښتو کلونو جنگ جګړې له امله دومره معلولینو د شهیدانو وارثینو ته دغه خدمات د قناعت وړ نه دي. ولې تاسو پوهیږئ چې له بده مرغه د افغانستان حکومت هم کم امکانات لري، له شته امکاناتو نه په استفادې موږ هڅه کوو. له تېرو دوو کلو یا دوه نیمو کلو راهیسې دغه اداره رامنځته شوې، په لومړي ځل باندې د معلولینو ملي ستراتیژي رامنځته شوه چې په جنوا کې د افغانستان حکومت په ډیر صراحت او په ډیر افتخار دغه سند وړاندې کوي چې په هغې کې پلان عمل تشریح ده چې په راتلونکي لسو کلو کې به ټولې ادارې او د افغانستان حکومت د معلولیت ډګر لپاره کوم اهداف ټاکي او څه کوي او نتیجه به څه وي. فضلي صاحب، وخت کم لرو، یو په بخنې سره دا درسته ده. یو پوښتنه چې ډېر ځله زه خپله له معلولینو سره مخامخ شوم، دا خبره کړې ده، یو خو د کابل خبرې او بل په ولایتونو کې دغه کوم کلنۍ حقوق چې ورکول کېږي، د یو کال معاش چې دوی د معاش نوم پېښې ده یا امتیازات چې ورکول کېږي، حتی همدغه امتیاز د یو رشوت یا د یو فساد په نتیجه کې ورکول کېږي. ډېر معلومه زه پېژنم چې هغه وایي ما نه 10,000 روپۍ غواړي یا 5,000 افغانۍ غواړي چې زه ورشم د یو کال معاش ترلاسه کړم. تقریبا دا به د یو څو کسانو خبرې وي، خو په ټولو هېواد کې په ټولو ولایتونو کې د تطبیق وړ ده چې د معاش د توضیح په پروسه کې هم شفافیت موجود نه دی. د معاش توضیح زموږ د وزارت 15 سلنه کار ده. زموږ د وزارت اصلي کار د معلولینو ادغام ده، د معلولینو سیاسي مشارکت ده، معلولینو ته سرپناه او کارموندنه او نورې برخې دي. په دې برخه کې زه طبیعي ده چې 3-4 کارتونه چې موږ سره ثبت شوي، خو فساد شوی چې د ادارې سره دا شیان ثبت شوي، ارقام چې 50,000 ته خیژي، خو فساد دلته شته. موږ تر اوسه پورې 12-13 مامورین د اداراتو په ولایاتو په مرکز کې په خپله سرنوالۍ ته معرفي کړي چې دا وڅېړي. په لسګونه مامورین مو برطرف کړي او کمیسونونه پې کار کوي، تفتیش عملا شروع ده. موږ د معاشاتو په ورکړه کې نورې ادارې ځان سره دخیلې کړې، مالیه وزارت او ولایت مقام، تر څو د فساد څخه جلوګیری وشي. او تر ټولو غټه خبره دا ده، 111 شمېره له سهار نه تر مازدیګره پورې عملا خلک پکې ناست دي، د خلکو شکایت اوري. یو مورد موږ له معلولینو تقاضا کوو، غوښتنه کوو، یو مورد د موږ ته دغسې ثابت کړي، یا دې په لاس را کړي، یا دې شکایت وکړي چې موږ په دې پوه شو چې په دې برخه کې دغه فساد شوی. موږ له ځنډ پرته به په همغه ورځ باندې دغه دوسیه او هغه شخص سرنوالی. ډېره مننه فضل صاحب، وخت پای ته ورسېده. او فقط په دې وروستیو کې دیر صاحب څه وایې او دغه اعتراض چې تاسو د تعصن خیمه هم وهلې ده، اساسي مشکلات به څنګه حلیږي چې تاسو خپل اعتراض پای ته ورسوي؟ ډیر لنډ کراته وایي چې وخت تمام. بسیار زیات تشکر. حداقل ما 280,000 افغانۍ یک کسی را که به نام مشاور در وزارت شهدا و معلولین معاش میتیم، امور بالای 50 معلول تقسیم کنیم، نهادهای بین المللی را بپرسیم که در دو دهه اخیر شما چی کار کردین، صندوق ایماوی اشخاص دارای مالیات به خاطر جلب کمک ها ایجاد کنیم، فدراسیون ملی اشخاص دارای مالیات واقعی ایجاد کنیم، نه تشریفاتی نه مؤسسه ای، چون نهاد مدنی می باشه فدراسیون ملی اشخاص دارای مالیات، دولت هیچ نوع حق مداخله را نداره، دولت فقط میتونه ما را در بخش تخنیکی همکاری کنه، امریت خانه های شهدا و معلولین در سطح ولایت افغانستان هماهنگ بسازن، آگاهی بتن که ایجاد فدراسیون ملی اشخاص دارای مالیات در شرایط کنونی اساسی مورد قبول عام مردم. ډیره مننه او فضلی صاحب، دغه مشکلات د حل لپاره وروسته د اساس په اطمینان باندې د بحث ختمو. د معلولینو ملي ستراتیژي د ټولو غوښتنو او پوښتنو ته ځواب ګو ده، چې ټولو معلولینو پکې په ګډه او نړیوال او زموږ وزارت پکې هغه اساسي رول درلوده. پلان عمل یې جوړ ده، ډېر زر به د کابینې ته وړاندې شي او له تایید وروسته به ټولو اداراتو باندې واجب الاجرا وي. یو دوم دا ده چې د راتلونکي 3 اونیو کې د همدې مواردو او د قانون د تطبیق
او د تعدیل شوی بنه د اصلاح او د بیر زر تر زر نه هیکې دوه لپاره دوی تبعیض ورته وي تبعیض نه د تفکیک ده هغه د دولتي امکاناتو د کمبود لوجه تفکیک ده هغه یو حقوقي بحث ده خو وخت نشته دراتلون کې درې اونۍ کې به د کابینې اختصاصي غونډه رابلل کیږي او په دې کې به یوازې او یوازې اجنډا د شهدا او د وارثینو او د معلولینو ستونزې وي چې دا به پکې بحث کیږي او لازم هدایت به ورکړي ډېره مننه د شهیدانو او معلولینو چارو وزارت ویان ضیاءالحق فضلي او د کابل ښار د معلولینو د شورا مرستیال بشیر دیره و چې د معلولینو په ستونزو راسره غږېدل بحث هم دومره و تر بیا مو الله عمل شه